یا سورز مخ کی په یوټیوب کې ویډیو کتل په افغانستان کې چې د سویت اعلان پکې راغی پیو ریسرچ د مطابق نه دا ویل شوی دی چې کم سے کم 25% مسلمانان هر کال په امریکا کې اسلام پریدي زما د معلوماتو او د ریسرچ مطابق کم سے کم 10,000 افغانانو اسلام پریخه دی او هم دا اوس جدن شدیدن خپل وخت پیسې او انرژي مصرفوي تر څو پورې د خلکو په زړونو کې شک او شبهات واچوي د الله په باره کې د رسول الله په باره کې او د قرآن په حقیقت کې دلته ځوانان موږ لرو همدا اوس په افغانستان په داخل کې او بیرون کې چې کوم شدید او جدي شبهات لري د اسلام په باره کې موږ خویندې لرو چې کافي مشکلات سره مخامخ دي لیکن دا څوک نه لري چې پوښتنه دې وکړي او خپل سوال جواب لاسته راوړي واقعا سوالونه ډیر دي مشکلات ډیر دي او د حل لارو دپاره محدود ځایونه دي الحمدلله د دې مشکل په کتو سره موږ دوه کال راهیسې د اسلام د دین خپرولو او دفاع ته ولاړ یو قمر انسټیټیوټ د اسلامي کال سنټر د لارې نه کم سے کم په دې دوه کالو کې موږ 13,000 پښتنې جواب کړي د مسلمانانو په داخل د افغانستان کې او بیرون د افغانستان کې زمون کم سے کم دا دین پیغام د 10 میلیون نه ډېر خلکو اورېدلی دی د افغانستان نه بیرون چې کوم دعوت روان دی د هغه جمله کې کسانو اسلام قبول کړی دی مسلمانان شوي دي ډېر مرتدین وو چې د اسلام نه لرې شوي وو بیرته اسلام دین قبول کړی دی ډېر خلکو شبهات درلودل لمونځونه نه کول منځه بیرته راغلي خورګانو حجاب نه اغوستو بیرته حجاب شروع کړی ورونو ګیرې او د سنت پرواګیر نو بیرته یې پرواګیر شوي دي زما سوال دا دی آیا ته د دې خیر کار یو برخه یې وکنې الحمدلله په 2013 کال کې یو څو ورونه سره یو ځای شول او موږ ته یې مالي سپورټ راکړ ترڅو پر موږ کولی شو چې د کارمندانو کرا معاشات د ځای کرا او نور که مصارفات دي هغه پوره کړو لیکن متاسفانه ضرورت ډیر زیات شوی دی موږ باید خدمت نور هم زیات کړو کتابونه ولیکو مقالې ولیکو ویب سایټ سایټونو کې معلومات واچو سرچ انجن باندې کار وکړو په یوټیوب کې مختلف ویډیوګان ریکارډ کړو سیریزونه ریکارډ کړو په هر بخش کې نو همدې دپاره موږ ته مخلص ورونه پکار دي فقط 50 زیات نه چې د میاشتې صحیح وس کېږي یا یو ځل خپل کومک موږ سره وکړي تر څو پورې موږ د الله دین پیغام مسلمانانو او غیر مسلم ته ورسو ان شاء الله کار به روان وي لیکن سوال دا دی آیا ته دې کار یو برخه یې که نه که څوک غواړي کومک وکړي تاسو کولی شئ خپل کومکونه آنلاین په دې لینک تھرو باندې ولیږئ قمر انسټیټیوټ /donate now یا زمونږ اروپا اکاونټ ته ولیږئ یا په ویسټرن یونین او په حواله را ولیږئ دعوت الاسلام لپاره زکات پیسې هم ورکولی شئ نو ان شاء الله صبر مه کوئ دې خیر کار کې خپل زکات او صدقه عجل دی الله په لاره کې مصرف کړئ سوال دا دی آیا ته غواړې د دې قصې یو برخه پاتې شي او څومره دی الله د دین دپاره به ته ورکړي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ